الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جلانا غنانو ننشني دا يغن جيتا دا ترغن شيو دا ديغن لحضر اول خده زمو مشر وليسار دا كرجان راجمو خان حمدر دا خبريال دا يبانه دا خواه چکم دس روز رو مدال در لاسه کرده ده دنی تبریکی ورطوائیو او خواه زوانان نا چکا ده پروسا که دمونگ دی پکتی آوالی سر سرا ملست و کما کرده ده یو نره من نکو او زد شمشاد تلویزیون دلاره پکتی آوالی زوانانو پنمایندگی ده ها افغان زوانانو من نکو چه ده پروسا که مونگ سر همکاری کرده ده ستری کرده شپی دیری کرده رای ور کرده هیدوی دی کور ودانی. محترم والی صاحب، مونږ تا ته د کوم سیاسي، مالی، قومي، ګوندي په دغه اساس تا ته رایې نه دي درکړي. مونږ تاسو مشرانو ته دا په ډاګه کړه چې ځوانان او ځوان نسل ستاسو ټولو مشرانو خدمت ته چمتو یو. تاسې باید دا احساس وکړئ چې دغه ځوانان پرته له کومې تمې توقع د کمپیوټر د پردې تر شا ما ته رایې راکړي، نه پیسې غواړي، نه لونګۍ غواړي، نه واسکټ غواړي. مونږ ځوانان هیڅ نه غواړو، مونږ د خپلو چارواکو نه رښتینی خدمت غواړو. والي صاحب، مونږ پکتیاوال ستا نه خدمت غواړو. سړک، روغتون، ښوونځی، پوهنتون، د ورزش لپاره لوبغالی، خارج ته د تحصیل لپاره برسونه او د هغو زمینې برابرول په حکومت کې د کابل په حکومت کې زموږ سره داسې چلند غواړو لکه څنګه چې د نورو قومونو خلکو سره کیږي. د کابل حکومت همداسې توجه پکتیا ته نه ده کړې او موږ هم داسې لکه نورو غوندې د کور نه بهر نه یو پسې وتلي. چې پکتیا کې کوم مشکلات خلکو ګوته ورته نیسي، دا نه تنها چې د حکومت کمزوري ده، دا کې موږ هم کمزوري ده. خو موږ دا غواړو چې پاینده کې اوس چې څومره شوي دا شوي دي پاینده کې دیوالی صاحب په همکارۍ او د ده د هدایت په مطابق زموږ قومي مشرانو په مټ باید مونږ ته خدمت وشي. پکتیا باید پکتیا شي، د نورو ولایتونو سره، د نورو قومونو سره باید سیاله شي. تاسو نه او د نورو مشرانو نه هیله کوم چې خپلو بچیانو ته خدمت وکړئ. مونږ ستاسو اولادونه یو، زموږ په حال رحم وکړئ. دا خپلمنځي کشمکش، دا ګوندونه، دا تنظیمونه، دا سمتونه، دا تعصبونه تاسې مونږ په منځ کې تارک متار کړو. ښوونځي مو وران شول، پوهنتون نه پاتې شو، د هر د خلکو سیالۍ نه ووتو. نو ستاسو که چېرته مونږ ته یوه لار وښیئ، یو د آیندې دپاره مونږ ته یوه روښانه تګلاره وښیئ، مونږ د چا نه کم نه یو. مټ په مټ به دا افغانستان درسره جوړوو، ښه به یې جوړوو. زه د پښتون بچی یم، زه د پکتیاوال بچی یم، بل څوک یې جوړوی شي؟ زه نشم جوړوی، ما کې کم څه دي؟ بل څوک اتفاق کوی شي؟ زه نشم کوی. څوارلس ولایتونه یوه ټلواله جوړوی شي؟ زه منګل څمکنی مقبل ځاځی نشم سره یو کېدی؟ ولې نشم کېدی؟ زه کېدی شم، خو ماته هدایت نشته د پاسه نه. د هر قوم مشر سل کسه، یو سل پنځوس کسه ورونه، زامن، تره زامن دا شاته لري.
یو مشر دی بل مشر سره نه جوړیږي. ولی صاحب محترم زما تره یا زما پلار دی بل چا سره برخلاف ده. هغه شخصیت اهل علم ده او یا وطن ته خدمت کوي یا په وطن زړه بدیږي، او زما پلار یا زما تره پردی ده، د پردی غلامي کوي، پردی جاسوسي کوي. ولی صاحب موږ د چا سره ودرېږو؟ افغانستان به څنګه جوړ شي؟ په دیرشو کالو کې موږ څه شکړي دي؟ تقدیر، تحسین، احترام، دا یو بله خبره ده. لیکن حقیقت چې راشو موږ څه شکړي دي؟ او په اماراتو کې موږ څه شکړي دي؟ هندوستان، پاکستان، بنگلادیش، سودان، هر څوک کلبونه لري، مرکزونه لري. موږ شملاور افغانان دومره ځای نه لري چې کینو سره، نو موږ نه لار ورکه شوی ده. موږ ګرم نه یو، زه ځوان یم، بل ځوان دی، هغه ځوان دی، موږ ټول قوت یو. نوره نړۍ، نور قوتونه، هر څوک اقتصاد لري لیکن بشري قوت نه لري. موږ افغانان بشري قوت لرو لیکن اقتصاد نه لرو. دا په ډلو ډلو چې په دغه غرو کې ګرځو، واسکټ ما اچولي دي، ځانونه وژنو، بله لار نه لرو. زه ډوډۍ دې کومه نه کوم، زه روزي کوم ځای نه کوم، تعلیم نه پاتې شوم، پانتون نه پاتې شوم. مشر مې ځان سره نه نیسي. هغه مشر دې دغه مشر سره اختلاف لري، دا مشر دې هغه مشر سره اختلاف لري. چې دغه په حجره کې کینم هغه مې نه پرېږدي، چې دغه په حجرې ته لاړ شم دا بل مې نه پرېږدي، زه چا سره کینم؟ پښتون په خپله ورکېږي. د پښتون د ورکولو سبب دا دی. موږ ځوانان، موږ په هر چا نه ښه پوهېږو، موږ په دا نه پوهېږو چې نور قومونه څنګه جوړ شوي دي، ګاندي څه کړي دي، هتلر څه کړي دي، نورو خلکو څه کړي دي، ویلي مو دي، نورو قومونه مو مطالعه کړي دي. موږ په انټرنیټ سره لاسرسی لرو. نن سبا دنیا ډېره وړه شوې ده. هغه وخت نشته چې ته څوک غلط کړي. هغه وخت تېر شوی دی چې شعار به ورکړو خلکو به ځانونه وژل. نن چې څوک شعار ورکړي خلک ورپسې خاندي چې دا څه وایي. دا دیرش کاله چې کوم کارونه وشول، دا تېر شول، آیا خدای پاک نه دی ویل چې توبه وباسې؟ دا د توبې دروازه بنده ده؟ آیا په خپلو کارونو پښیمانتیا نشته؟ زموږ په حال تاسې نه رحمېږئ. مکتب ونه ده ویلی، ته زموږ ځوانۍ وګوره. اته افغانان ښایسته ښایسته ځوانان داسې کې په اتو سوه په اووه سوه روپۍ نه اته ساعته کار کوي. دا مسؤلیت د چا ده؟ دا ټول مسؤلیت ستاسو ده، هم په دې دنیا او هم د قیامت په ورځ. زه نه ځانمرګی یم، زه نه طالب یم، زه نه ملي ورزه یم، زه نه جاسوس یم. لس میلیونه ځوانان تا سپین په میدان پاتې دي، چا پسې لاړ شو؟ تاسو په خپل منځ کې جوړښت نه کوئ. لوی ننګرهار، لوی پکتیا، لوی کندهار داسې شوي دي لکه استرالیا، افریقا او امریکا. چا ویل چې پښتانه خپل منځ کې جرګې سره کوي؟ چا ویل چې پښتانه د بل چا په غیرت باندې ننګ کوي؟ چا ویل چې پښتون د بل بچي په سر غیرت کړی؟ چا ویل چې پښتون شملاور دی؟ چا ویل چې پښتون د تورې شرنګ لري؟ چا ویل چې موږ وروره فدایي فداکاري کړې ده، وینې مو بهول دي د وطن دپاره؟ اروپایانو وینې بهولې دي، جنګونه یې کړي دي، بچیان یې ټول ښه ژوند کوي. نورو ملکونو فدایان یې کړي دي، قربانیان یې کړي دي، ټول ارام ژوند لري. زه په 2013 کال کې هم وږی یم، موږ ته د حل یوه لار وښایې. او دا ډوډۍ مې چې تا کړې ده، دا زموږ ډوډۍ داسې مفته نه ده.
دا ما غصب زمین نده کرده چه زر پزن بانده پرده باشو ما رشوت نده خورده چه چه پاسی خواگه وکم نن چه مون تاسی بدرگه که و نن چه مون تاس تا خدر ازد در که و تاس نده چه شی تماله رو داسی نه چه نن دازی که تاسی دا مده یو خوره یا بل شیو که بیا مون هیر که توره که شرنگ رباب که تنگ افغان که ننگ چه نوی توره که شرنگ رباب که تنگ افغان که ننگ چه نوی داسه تلوار داسه رباب داسه افغان نمانم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته جناب محترم ولی صاحب محترم ولایت پکتیا جنرال صاحب جمعه خان ونی صاحب اعظم گیتان و از جملات هموطنان عزیز ما که بای مراسم وای وی جا تشریف آوردن از کلتان خوش آمدید میکنیم بالاخره ما وقتتان از یاد نمیگیرم فقط ما یک مراکز میخواییم که دوما بتانیم تمام می مشکلات خود ما با کسی صحبت کنیم با یک کسی بگیم که ما این مشکلات داریم در کابل خود ما بسیار کوشش کردیم که بار کس در پشت دروازه وزارت خانه گشتم سیویه خود دادم مرا میگه که تو 5 سال یا 6 سال تو تجربه کاری نداری وقتی که ما آرام باشم خودم تجربه گرفتم میتانم وقتی که بالای ما مرمی فایل شو ما از کجا تجربه بگیرم در خانه برم پیش مادر پدر بشینم تجربه بگیرم کجا بگیرم سیوی خودم میگشتاندم اوجا که با ما مشکلات بود دیگه بود وقتی که جمعیم امو سنه داره که ما بار مشکلات پیدا کردیم بر جایی که ما پیش میکنم من میگه که این قابل قبول نیست خودم تو چه رقم درس خواندی یا چه رقم خواندی یک مراسم یک پانتون ما انوز قابل چیز نیست کس اعتبار نمیکنه سرگپ ما هر سنه داره که ما پیش میکنم میگه که شما شاید جلی باشه بعد از او دیگه هیچ عدسه که درد واقعا در قلب ما جای گرفته هیچ نمیتونیم کدام شما یاد کنیم بار کسی اگر در وزارت خانه ما وظیفه گرفتم در پالوی ما کسی دیگه آمد که یا بچه وزیر بوده یا بچه فلانی بوده یا دیگه بوده که 2 بجه می آمد 4 بجه پس می رفت پاسی پانتون از وام داده می شد تر چیز از وام داده می شد ما مثل ازی که بالمقتا گفته 6 سال یا 2 سال ما در وزارت خانه کار کردیم بعد از اومر گفته که تو والا تجربه کاری تی رقم هست یه رقم هست یک بانه بر آمده والا اگر ایجا آمدیم ایجا باید صدای ما کسی بشنام ایجا باید یک جای باشه که ما با اون مشکلات خدا یاد کنم با اینه که مالا ویزه ما گرفتم ما باید ایجا کار کنم یا دیگه کنم بسیار گشتم دل ما میشه که پیش پدر مادر خود باشم پیش خوار بیادر خود باشم اموجه که میره مشکلات هست نمیتونم که از بومه کومه کنم اما ایجا که مایم کسی باشه که باید مشکل ما رو بشنام طول عزیزین مشران السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو اول خدا در سمخی در جمال سمکنین در طول شاد او در داود جان طول نمانن او کم پیش در حادات چه دوستان و کم مشکلات چه بیاد او پر تقریبا منتم راجی که گی لکه چه در دولت یا رکن که کار کو او انشاءالله بدیکه سرکاری یو خو دا خبره و تو کمو چه زوانان واکه من اخبالم زوانانیو او در زوان در درد نخبریو مګر دا د سمه ده موږ په ټول ملکونه کې چې دغه دیش کاله پنځه دیش کاله جنگونه تیر شو افغانستان مهاجرت خلک مهاجرت ته لاړو او زیاتره اوس هغه زموږ سرمایه ګزاران چې په نورو ملکونو کې سرمایه ګزاري کړې ده او هلته چې هغه مشکلات دي او نه شي کولی چې لا چېرته سرمایه ګزاري وکړي په نورو ملکونو کې هغه خپل قوانین لري مشکلات دي چې هغه د پوهنتون او د مکتبونو مسله چې ما په سعودي کې هم هلته مهاجرینو غوښتنه وکړه چې باید دغه زموږ ته مکتب او پوهنتون مسله ده چې موږ په دې پوهنتونو کې نه جذبېږو او دغه موږ مشکلات زموږ آینده نسلونه بې تعلیمه پاتې کېږي دغه بدبختي زموږ افغانستان کې مشه بیا په خصوصا د پښتنو سیمو کې چې تر اوسه پورې دا بدبختي په لر او بر کې روانه ده پښتنو کې په ټول افغانستان کې شته ده خو دا په دې نه کېږي چې موږ به چا ته اوس فریاد وکړو نظام تاسو ته معلوم دی دولت معلوم دی چې همدغه افغانان دي یا ستا ورور یا ستا خپل همدغه خلک په کار کوي ملایکې نه دي د بل جان نه راغلي خو د دې لپاره مبارزه کول
دا نکې چې دلته ته پاره یاد وکړې راځه چې هغه ته ملیونونه ځوانان هلته ناست دي هماغه ګولۍ لاندې ژوند کوي هماغه مکتب ته ځي تعلیم کوي هماغه ځای ته دا په دره کار پسې ګرځي خو ته د دې ځای نه په دې انتقاد کوې چې ولې ما ته توجه نه کوي راځه په شریکه دغه غم وخورو خپل غم وخورو نو هغه وخت کې موږ تاسو خپل افغانستان خپل وطن ته ښه خدمت کولی شو چې په شریکه دا احساس او فکر دغه ارامه ژوند پرېږدو هغه نارامۍ ته لاړ شو هغوی سره یو ځای لاس په لاس خوا په خوا د خپل د حقوقو دفاع وکړو زه همیشت دپاره چې ما کومې برنامې وشروع کړي دي ځکه زما د ځوانانو مشکلات لیدلي دي زه د هغوس خپله دغه کوم کرکټ ټیم چې په سوالو زارۍ باندې راغلی دی چانډه ټوله کړې ده هلته راغلي مسابقې ته مسابقې ګټي دا ټول ته مبارکي وایم ځکه دا د افغانستان دپاره یو ویاړ دی افغانستان په نړۍ کې د یو تروریزم په شکل باندې پېژندل شوی یعنې د افغانستان خلکو ته احترام نه کېده خو دغه زموږ تاسو ټول مشکلات دي موږ اوس د دوی د برکت همدې ځوانانو برکت چې سخته تنک تېری او دغه بیرغونه په نړۍ کې خودرافۍ او ورته وایي چې نه افغانستان واقعا بشر دوسته خلک دي مینه غواړي محبت غواړي دا په دې نه کېږي چې موږ تاسو په یو بل باندې انتقاد وکړو چې ولا پلانکې پلانکې ځای کې دی ولې ما توجه نه کوي ما اوس خپله دغه کوم بنیاد چې دغه سره کوم اندازه ما به زیات کړی وي کوم ټیم چلته لاړو نوی سیستم باندې ځوانان سره شاهد دي خو یو بل دوستان هغه داسې درد دلی دي ما اوس د دې خاطر چې دا د ایوبي صاحب سره د دې افغان پوهنتون چې موږ ورسره قرارداد کړی چې 45% ډسکاونټ کړو هغه ځوانان چې کانکور ته لاره نه پیدا کوي او هغه هلته جذب شي کورې ودان مننه ترې کوم همدغسې نور پوهنتونو سره موږ دا قرارداد وکړو بله لاره نهشته هغه بېکاره ځوانان د هغه کوم چې وظیفه ورته نه پیدا کوي همیش دپاره موږ ورته مخه خلاص را دروازې ورته خلاص چې راشي خپل استاد راوړي چې موږ ورسره پوره پار ځای کوي دوی هر کوي موږ ورسره دفاع کوو ډېر خوشحاله یم چې دغه دوه ورځ مجلسو کې اشتراک کوم او زموږ درانه افغانان درانه سپینګیری او مشران د قوم او با احساسه ځوانان پرون شپم ډېر محترم مشران ډېر درون مجلس یې جوړ کړی و او نن شپه هم دا با احساس ځوانان خصوصا ایبادی صاحب چې مخکې وغږېدل او ډېر په درد او ډېر ښه خبرې وکړه یعنې د ده د خبرو نه زه ډېر زیات متاثر شوم او واقعیتونه یې وویل او هغه واقعیتونه چې په دې دېرش کالو کې د افغانستان روانو حالاتو باندې دی وغږېده واقعا ښه خبرې و موږ ته یو ښه درس و او موږ د دې د خبرو نه ښه استفاده وکړه او د دوی په دردونو باندې پوه شو زه خبرې نه اوږدوم زه خپل ډېر درانه ځوانانو ته دا وایم چې تاسو د دې مرکز خبره وکړه زه یو شی تاسو ته وایم چې نن سبا الحمدلله افغانستان یو آزاد خپلواک ملک ده او موږ او تاسو یو دولت لرو د دې دولت په چوکات کې احزاب ته ټولنه ته د قانون په چوکات کې ټولو ته او حق ورکړ شوی ده او دا حق هر څوک کولی شي چې د دې قانون اساسي په رڼا کې خپل حقونه وغواړي زه تاسو ځوانانو ته دا وایم چې که تاسو شوق د مرکز کړئ اولا دغه ټولنې د وزارت عدلی لخوا رسمي کړئ بیا په سفارت کې تاسو رسمي کړئ او دلته په رسمي توګه افتتاح چې ټول خلک او ټول دنیا سره د یو افغانستان سره نه بلکې د ټول د دنیا سره تاسو اړیکې قائم کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی سلطان تعالی په سپیشلی نامه راځو. اندې خبرې ده چې محترم
د ولسی جرګې غړي همداسې مونیسف خبرې وکړلې. د هغې پرابطه به موږ وایو چې په متحده عرب اماراتو کې میشته افغانان چې دي دوی هم د خپل هېواد یې نه دی هېر کړی، د خپل هېواد هغه بېوزله خلک یې نه دی هېر کړي، د هغوی سره وخت تر وخته مرستې کړي دي. دلته مونږ د په متحده عرب اماراتو کې د افغانانو یو اتحادیه لرو چې هغه اتحادیې مشري ښاغلی جسه محمد طیب کوي، او په دغې تقریبا په مجموع کې د صفات شمال نه د ټول افغانستان نه او وګړي چې دې کې دغه کوي. همدارنګه مونږ د ختیځو ولایتونو یو اتحادیه لرو چې میشت ختیځوال په هغه کې دغه کوي. په فرهنګي کارونو کې د خپلو میشته افغانانو سره کوي. مونږ دلته ډېرې ستونزې لرو، او مونږ د ښاغلي والي صاحب نه مننه کوو چې راځي زموږ تر څنګ ناستې دلته متحده عرب امارات ته. چې زه په صراحت سره وایم چې زموږ کوم مشران راځي نو هغوی د تفریح لپاره راځي. زه وایم چې زموږ مشران دې راشي، زموږ سره دې کښېني، زموږ ستونزې دې واوري، زموږ مشکلات دې وګوري. مونږ دلته څومره مشکلات لرو او مونږ د دې نه څه کولی شو د افغانستان د اکثر د بېوزله خلکو سره. همدارنګه تاسو وګورئ په تېرو انتخاباتو کې دلته تقریبا څلور لکه افغانان میشت دي، او څلور لکه افغانانو نه مونږ نه چا پوښتنه مونږ وکړه چې دغه انتخاباتو کې تاسو هم سهم لرئ که نه لرئ. نو مونږ د خپلو مشرانو نه او دغسې د ولسي جرګې مشرانو نه د ښاغلي سرکار وزیر نه وایو چې په آینده انتخاباتو کې دې مونږ ته هم ونډه راکول شي، ځکه مونږ هم افغانان یو چې مونږ نه د منحیث د یو افغان او د افغانستان د یو وګړي مسؤلیتونه زموږ په غاړه وي. باید مونږ په راتلونکي انتخاباتو کې د هېواد په ټاکنو کې باید مونږ ته ونډه راکول شي. زه نور خبرې زیاتې نه کوم. په آخر کې به یو ځل بیا د عبادي صاحب نه ډېره مننه کوم چې دا ما ډېر لګښت یې کړی دی، دا مشران یې رامېلمانې کړي دي، او دې مشرانو ته د زړه د کومې ښراغلاس وایم. هر کله راشي او زموږ دغه اتحادي چې دی ستاسو په خدمت کې دی. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. صدق الله وصدق رسوله النبي صلى الله عليه وسلم. محترم دي أفغانستان دي ولسمشر سلاكار وزير او دی پکتیا والی محترم جمعه خان همدرد صاحب، دی فایدامی وزارت معین محمد اکبر برکزای صاحب، دی افغانستان دی ولسی جرگه دی حقوق و امتیازات کمیسیون مشر محترم شریف کموال صاحب، او داس نور مشران چې دلته راغلی دی، ټولو ته مونږ هرکلی وایو. په خیر راغلی ستړي مشئ. زه نه غواړم چې ډېرې خبرې وکړم، خبرې ډېرې وشوې، مګر یو څو خبرې دي چې هغه د وضاحت دپاره چې باید وشي. محترم کموال صاحب دا خبره وکړه چې دلته کوم ملي سوداګر چې دی هغه باید د خپلې سرمایې راوړي په افغانستان کې واچوي. زه د دې خبرې په تحقیق کې دا ویلی شم چې تقریبا د نن نه درې ورځې مخکې د افغانستان نه یو آیت دلته راغلی وو سفارت ته. مونږ انجینر صاحب د نورو داسې انجینران ورغلي وو، هغوی مونږ نه دا غوښتنه کوله چې مونږ د خپلې سرمایې څنګه دلته رانتقال کړو، مونږ څنګه دلته کاروبارونه شروع کړو. د مونږ یو انجینر نه پوښتنه وشوه چې تاسو په څو فیصدي ګټه باندې کار کوئ. مونږ په صراحت ورته وویل چې مونږ په لس فیصده ګټه کار کوو. دوی وویل چې که تاسو ته مونږ د 50% ګټه مزمینه برابره کړو تاسو غواړئ. مونږ ورته وویل چې الحمدلله چې د کوم شای خدای پاک به د امن او هغه کې راکړی ده، دانې مونږ اطمینان دی. ولې او د وزیر صاحب مهین وزیر صاحب په خبرو په تعقیب کې زه دا ویلی شم چې دلته د مرکز جوړول یا د مکتب جوړول دا څه مونږ ته څه مالي مشکل نه دي. مالي مشکل الحمدلله مونږ ملي سوداګر لرو، مونږ اتحادیه لرو، مونږ ښه قوي قوي کسان لرو دلته چې هغه کولی شي چې په یوه شخصي لګښت باندې دا کار وکړي. مګر هغه مشکلات متاسفانه زه ویلی شم چې هغه د مرکز نه هم دي، دلته د مونږ د سفارت د کمزوري فعالیت نه هم دي چې هر څه په مصلحتونو باندې کېږي. که سفیر مقرریږي هم په مصلحت مقرریږي، که والی مقرریږي هم په مصلحت مقرریږي. هر ډېر کم کسان دي چې په خپل اقتدار په استعداد باندې مقرریږي. نن چې والی صاحب ته کوم مډال ملو شوی دی، دا نه تنها چې ده ته افتخار ده، دا ټولو افغانانو ته افتخار ده. په دې باندې افتخار دی چې
نن سبا مونږ د خلکو په غیبتو او په خدانه مړیږو چې مونږ دیو ولی عزت وکړو دیو کرده کرکده نه مونږ د هغه وکړو چې احترام ورته ولرو چې ولا د ښه کار وکړو نو دا د ولی صاحب دپاره نه دا د ټولو افغانانو دپاره ویاړ دی. محترم واجد صاحب همدرد صاحب سے دولس مشر صلاحکار دی او محترم وکیل صاحب شدہ ملی شورا کی اور عضویت دری او معین صاحب اور ٹول مشران و کشران تا خبر دزڑ دکومی سلامونا او حرکلے اتوائیم دا دیر دی افتخار زائدی چنن سبا دا افغانانو حقا دردناکا زرنمو را پاسول او دا هر یو خپل جلا جلا نظریاتو کی کمشر دی کشر دی خصوصا دا نای زوان طبقا دا مش دیر افتخار کو او دیر مسروری پدا غبانی چه بعد لشپوش دیر شکالا او حقا افغان جنگزفلی اولس چه دا وطن سخو تشتیدی او بولا او یا مهاجر او بولا او مرد خود عرب و دید چول عرب کی دا طول پخپل محنت او پخپل خلا بانی دوی داسی و اجتماع جوڑ کرده دا دی رغت خبر دا کسری حقیقتا نردو گوری نو دا هر افغان یو نظر دی هر افغان زن تا یو فکر لدی وطن وطن دی وطن حقیقی نور پلار دا دا نهی ردن که دا کس سوم یو سری سل کال دو سو کال دا وطن از خجیدائی خو آخیر دا زی خو بعضی نظرون دی چه مختلف افغانانو خپل نظر اختراقی محترم وکیل صاحب یو خبر او کرده چه پا دا دور سکال بانگی دی تر اوس بری د افغانستان امن جوړ نکی نو دی څنګه موږ ته دعوت راکړي چې تاسې ولاړ سئ او په وطن کې انوایس وکړي او زما یو بچی یو ورور یو قریب او هغه اختطاف کیږي او د پیسو په مقابل کې آیا که زه یو خارج کې اوسېږم شپږ جشکال مې کیږي آیا زما درد نشته که زما د اولاد او زما د فامیل درد نشته دې نقطې ته څوک ولې نه متوجه کیږي چې په دا دولس کاله باندې تر اوسه پورې بلکه افغانستان خود اپریر ده دا کابل امن در واسه پری سم نده چیز موش یو کپیتل یو مرکز بی دو هم دیر نقطی دی چیز نسم تشریح کوله چی دا وقت کمی پا اساس بانی دا سفارت چیز تر آغالی دی یعنی موش دوانان نلرو موش نور داسی پوهان نلرو چی دی موش تسمی جر خلق رواستی چا غیر پا یو خبر نپیجی یو افغانی مری لس ورځې په برج کې پروت دی په اسپتال کې او دغو نه څوک نشته چې غور یې وکړي او هغه یخی سوی دی په هغه ځای کې نو دغه ځای څخه په چنده باندې خلک پیسې ورته ټولوي او دا جنازه او تابوت د دې نقل کیږي افغانستان ته هغه به یو غریب کار سړی افغان وي یا به د خوست وي یا به د قندهار یا به د نورو مخ خو افغان په نامه باندې دی تراسخ د اتیوبیا او د سودان سفارت ورسه د افغان د خپل سوشل لري د خپل یو سنتر لري یعنی د افغانستان بودیجه شته چې اوس په خپل وکیل صاحب راته تشریح کړله چې دومره زموږ لوړه بودیجه ده آیا دوی دونه طاقت نه لري چې په ابو دبي کې یو مرکز جوړ کړي په خپل بودیجه یو شاعر وایي وایي مینه په تلو راتلو زیاتیږي کله راځه کله به زه درځم مینه دا دولس کاله چیرې به دا د افغانستان موظفین چېرته د دې دردناکه افغانان چې دلته پراته دي او یوه جنازه یو مړي په پنځلس ورځې باندې دی نه او چېرته راشي یو پاکستاني وګوره یو مرواړی وګوره او یو بنګلادیشی وګوره چې نن انتقال زي ماښام دی په خپل مقبره کې پروت چې زموږ هغې د اسپتالو په برج کې پروت دی موږ ضرورت لرو مکتب ته ضرورت لرو موږ سنتر ته ضرورت لرو مسئله د لسو درهمو د سلو درهمو نه ده زیبه و تمام خدا دی چې موږ خبرې کوو مګر عمل نسته ټول افغانان دي که شرق دي که غرب دي که شمال دي که جنوب دي افغان یو افغان دي که هندو دي ته نن راسه د یو ازاره یا یو پارسي زبانه
یو متعلم او یو شاگرد جدر اندوستان پر رسیج او پشتون چی پنزش پیتر پیسان پا افغانستان کی دی چی دی پا واشتو و پا دوگر تکالیف و بانی دی دی پوهندون نسا خفاره اسی او دی پا خوست کی دی یو چپراتی پا حیث وزیفا نور کی بسم الله الرحمن الرحيم زمان دام كارانا فإجازة مهم سيب وكيل سيب ديرو درانو مشرانو زوانانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زمان خبر زنه ده رئاسه جمهوري پا نمائندگي غيگم او نا هم ده کابينه پا نمائندگي غيگم البته مسئولیت لره چاگه مشخص معلوم ده ده طول ده مخده عبادی صاحب نه زوانان نه دوی ملگر نه دیره مننه کم تشکر کم شه اداغه سه یه خکل ده سمیت فضای رمان سکنه چهار چون خکل خکل خبره انده پا واضح شکل کهویزه عبادی صاحب مننه تشکر کم ستاسو ایمیل کې چې کومې حمایت له مانه کړی انټرنیټ کې م له مانه کړی ډېره مننه ټولو ځوانانو نه مننه کوم تشکر کوم دغه انتقاد ډېره اسانه ده ولې که وګورو حقیقتا افغانستان کې په دې اوولس کالو کې دولس کالو کې ډېر کار شوی یوه مرحله وه تېره شوه چې ټول افغانستان مجاهد ولس ودرېدو او ډېر په میړانه باندې منګالو زازای خو لا پرېږده چې پکې ازبکو تاجکو هزاره خبره هم نه وه هغه کله وه چې هغه د روسانو مقابل کې جګړه وه او چې کله متحد وو اتفاق وو قوم قوم بازي پکې نه وو سمت سمت بازي پکې نه وه موږ ډېر څوک پر طاقت لوی قوت ته دغه افغانانو په تش لاس باندې ماته ورکړه هغه څه شی و چې فقط ملي یووالی پکې وو ملي وحدت پکې وو لس کاله مخکې ما نه چا پوښتنه نه ده کړې چې د څه قوم یې تاسې باور وکړئ د چا قومانداني چې ما کړې ده هغه نه پوهېده چې زه څه کوم قوم یم دا موافقت پیروزي لاسته راوړنه په همدې کې وه چې افغانان یو موټی وو افغانان مجاهد به لا پرېږده غیر مجاهد به چې بهر ملګو ته تو هغه به هر څوک وو چې د مسلمانانو په لاسونو په وینو به یې لاسونه سره وو خو بیرون به په خلکو په شا ټپوو چې مجاهد قهرمان دا چی وو دا ملي وحدت وو خو کله چې مونږ قومونو ویشل شو په تنظیمونو ویشل شو هر څه ملا سره یعنې که ووایم چې د یوې سیمې سړی بلې سیمې ته تلای نه شوه باید هغه ځای ویځای نه ګورې کور په کور جګړه وه دغه بغلان کندوز ته چې زه راتلم پنځوس سب موټره به راسره وم ساتو ساتو به رارسېدی نه شوی هر کمربند کې به یې دروو چې ته څوک یې کور په کور جګړه وه کم له کمه په دې اوولس کاله کې دا یو مثبت تغییر راغی چې نن د پکتیا نه ځي فاریاب ته د فاریاب ځي هرات ته د هرات نه راځي مشرقي ته لس کاله مخکې مو په یو ولایت کې شل مکتبونه درلودل نن په سلونو مکتبونه لرو د کابل نه به زه خپل ولایت لم دیارلس ساعته ما منزل کوو نن پنځه ساعته کې ځي یعنې
دا باید هیر نکو چې افغانستان کې ډېر کار شوی. زه په خپله د هغه کسانو نه یم چې ډېر صحیح مطبوعات کې به نیوکه نه یې کړې، مګر زه په خپله به دولت باندې نیوکې لرم په ځینو مواردو کې. اما داسې فکر ونه کوي چې ټول حکومت غل ده. نه، موږ غلم لرو، موږ هغه کسان هم لرو چې ځمکه یې غصب کړي. موږ هغه کسان هم لرو چې د خلکو کورو یې غصب کړي. موږ داسې کسان هم لرو چې د خلکو لورو زوی ته یې په سپکه کتلي. اما داسې نه ده چې ټول نظام غل ده، داسې نه ده. دا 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 به غیر عادلانه قضاوت وي چې څوک په حکومت کې کار کوي هغه موږ ته موږ هغه ته ټول غله وایي. شته داسې کسان هم شته چې پرون د موچي زوی و که نن تجار ده، خو دا ډېر کمتي ده خلک دي. ولې موږ تنه بدبختانه هغه منفي اړخ ته یې ګورو، نه موږ باید مثبت اړخونو ته یې وګورو چې موږ د لاس خلک ډېر پیشرفت شوی ده. ګورې یو پیشرفت دغه میډیا ده، ګورې چې په افغانستان کې هم او دا د نن په ابوظبي کې یو څوک ناسه مخامخ انتقاد نشي او هغه انتقاد هم ګورې ډېر هغه نه وي، ماجا نه وي او ډېر په اصولو برابر هم نه وي، خو تاسې خلک خاندي. و سهار ته بیګا پر ما ته وای شاید زما ته پیشانی هغه تروشانی شي، اما زرا ازم خپل مورد کړتو کوم ځای کې زما مسئولیت هغه پکتیا ده. پکتیا کې الحمدلله ودی وایي پکتیاوال ته ناستی د نن نه پنځه کاله مخکې او اوس پکتیا تاسې مقایسه کوي چې څونه کار شوی دی. تاسې نن هم وګورئ او ورشئ پنځوس کاله مخکې هم وګورئ، زما نیکه څوک و، زما پلار څوک و، زه څوک وم، دا ټول داسې نه دي. زما نن څون د ځوانان مجلس ته زه غواړم چې ځوانانو په رابطه عرض وکړم، موږ باید مایوسه نه اوسو. مایوسي په خپله ناکامي ده. تاسې ټولې په دنیا کې چې اچي وګورئ په داخل کې خارج کې هغه ټول ځوانانو کړي دي. دا چې موږ بیا وروسته سپینګیره شوي په ما مبارزه کې داسې موږ فکر مه کوئ چې اول نه موږ سپینګیرې وو دا مبارزه هم شروع کړې ده. راځو افغانستان ته، دا چې افغانستان ته راشئ چې دا چاپي ده او که راسته ده مبارزه یې کړې، دا ټولې مسلې دورې نه شروع شوې ده. حتی د نهمو د لسم صف نه مبارزه شوې ده چې په مخې ګیره نه وه. ولې موږ همیشه د دې انتظار وباسو چې هماغه سپین ږیری همیشه موږ ته هغه لاره صافه کړي، هغه لاره موږ ته خلاصه کړي او بیا موږ پرې وشو؟ نه، زه په خپله چې مبارزې ته وتلی یم ږیره مې په مخ نه وه. ځواني کومه مبارزه چې په ځواني کې کېږي په هیڅ وخت کې نشي کېدلی. زما پیغام دوام ته دا ده، کله چې د ځواني مرحلې نه تیر شوې بیا به ښځه یې، بچان به یې، لور به یې، زامن به یې، بیا به د پیسې خوښي، بیا به د موټر خوښي، په موټر کې بیا رقم ونه دی تا خوښي، هغه وخت مبارزه نه شي کولی. هغه وخت کې به ستا د اولادونو نفقه ستا په غاړه وي، د کور و کلي مسؤلیت به ستا په غاړه وي. ته اوس کولی شې مبارزه وکړي. رازم لوی پکتیا ته، لوی پکتیا چې دی اوس مخکې تاسو عرض وکړئ بادي صاحب چې موږ حکومت کې سام ونه لرو. زه هم چې رځم رشي مور شم تا ته سام نه لرم، تا ته حق نه لرم. چې زه هم رشي مور شم
زکه تا د کابینه نه بیرون خوشاله ساتلی شم او چې بیرون د کابینه نه خوشاله ساتلی شم نو کابینه ته هغه څوک راولم چې هغه زه خوشاله اوسم. زمون مشکل دا ده چې دا ومنئ چې مونږ کې بې اتفاقي ده، ته په دې بې اتفاقي کابینه ته نشې تللی. زه دا د خپلې پنځه کلنې تجربې خبره تا ته کوم چې نن شل نفر رئیس جمهور ته ورشي نو دا عبادي صاحب پیشنهاد دی چې رئیس جمهور ته چې دا باید وزیر شي. 50 نفر ته دی سبا ته 100 نفر راځي ول دا عبادي صاحب نه منم. عمل رئیس جمهور ته سبا ته ورغلی که سبا نه دی وخت بعد وغلی لس ورځې بعد وغلی ولې زما ولې په لویه پکتیا په کابینه کې ناست نه یم؟ دا زموږ دا ستا بې اتفاقي ده. راځه زه ځوانانو باندې غږ کوم چې اوس زموږ د سپین ږیرو وخت تیر شوی ده. تاسې راځئ دا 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 سلسله مخته بوځئ او لویه پکتیا یو موټی کې نر غوندې کښېنه، خپل حق واخله. حق اخیستل کېږي، هر چا ته نه ورکول کېږي. ولې نن هغه خلکې چې هېڅ په افغانستان کې مطرح نه و نن په افغانستان کې یو څوک دي په حساب کېږي؟ ځکه چې شاته یو لښکرې دي. تاسې همیشه انتقاد په مشرانو مه کوئ. زه ورته وایم چې اوس ته ماته یو ستا یو مشر راوکړه، ستا یو مشر راوکړه چې هغه د تا د حق په خاطر، ستا په خاطر یو غږ وکړي او ته سبا یې 50,000 نه خیر پرې وباسې. شته ورجانې مقابل دی یو لږ راباسې کړه، ته زر کسه نه شې راوستلی. دا مشکلات چې دي مشترک دي، په مشترکه به حال کوو. دا په انتقاد نه کېږي چې زه په تا انتقاد وکړم، ته په ما انتقاد وکړې، ته په یو سپین ږیرې او مشر باندې انتقاد وکړې، مشر په یو بل مشر باندې یا په ځوانانو باندې انتقاد وکړې، دا نه کېږي. راځئ یو موټی شو او یوه هسته باید جوړه شي. دا هسته کولی شي چې یو ځای ته ورسېږي. څه نا څه مشکلات شته. زه نه وایم مونږ ډېر مشکلات دي، مونږ دونه مشکلات دي چې د دنیا په هېڅ حکومت کې نشته. بالکل د دنیا په هېڅ حکومت کې نشته. ولې بیا هم زما په دې په لسو یوولس کالو کې ډېر کار شوی؟ افغانستان کې ستا بیرغ چا نه مونه، یو بیرغ نه و په افغانستان کې. نن ستا بیرغ په ټوله نړۍ کې رپیږي. دا تر دې لوی کار نشته. زه په آخر کې دا په نننۍ بریا چې کرکټ ځوانانو ترلاسه راوړې، واقعا چې کرکټ هم افغانستان په ډېرو ملکونو وپېژندو چې حتی هغه ملکونو نه پېژندو، د دې کرکټ له طریقه افغانستان